روماني غزل به امیر صاحب ستاسو په وینا ووایم میلمه وې د کوربه غویې چې تاسو په کومه خبره چې خیال چې د نو د یارۍ نو بیا د سله کتل بیا کور وړو ته ځان ټینګ که چې خیال چې د نو د یارۍ نو بیا د سله کتل چې مې د زړه د کور اتلې په شا د سله کتل او زه په کتو ګیلمن نه یم خو په دې خفه یم چې ښه ښکاره به دې کتل په غلا دې سله کتل مانه چې زه په کتو ګیلمن نه یم خو په دې خفه یم چې ښه ښکاره به دې کتل په غلا دې سله کتل او ستا چې زما سره د ژوند کولو خیال نه و نو بیا په پالي باندې دا لاس په ما دې سله کتل مننه چې ستا چې زما سره د ژوند کولو خیال نه و نو بیا په پالي باندې د لاس په ما دې سله کتل او چې د په سرو وینو کې رنګ په خوب کې ولیدمه الله تعبیرونه په مفتي ملا دې سله کتل او تر اوس چې د په مخ ته اوښکو سیند بهیږي زما تصویر ته په ماښام قضا دې سله کتل او دغه څو شعرونه به نور هم امیر صاحب اجازت راکړی دی چې پینډۍ والا باندې مو پینډۍ والا چې شران ناستي خو چې هسې د ښکلو سره ګرانه یارانه نه کېده چې هسې د ښکلو سره ګرانه یارانه نه کېده او په ملایانو مټایانو که خرچه نه کېده او که زه د ټریفیک انچارج وې یا څه لوی افسر وې نو په موټر وې به خو هم په یو ښکلي پرچه نه کېده امیر صاحب هغه کار دې رامانې وکړه لکه سړی چې څلور میاشتې ولګي او بیا په شړو سر شي که د ټریفیک انچارج وې یا څه لوی افسر وې نو په موټر وې به خو هم په یو ښکلي پرچه نه کېده او تره موږ نه چې د ښکلو دا کم مال وخوړه وخوره قسم چې په پینډۍ کې پې بنګله نه کېده Clipping mo kaya, clipping mo kaya Margarita para. Clipping mo na mo kaya. Mimi boy. نه دوی لږ برابر خو لږ ګرمول خو غدا دغه څو شعرونه به نور هم ممکن دغه ووایم روماني چې پرېږده چې د ټولې دنیا خولې په ځان پسې کړمه پرېږده چې د ټولې دنیا خولې په ځان پسې کړمه او شپې له درله راغلمه چې ختمې دې ګیلې کړمه په 2.5 زره باندې ټیکټر یوه ګنټه ده او امیر صاحب 1200 روپۍ راکړه اوس خو به خامخا څه ویل پرېږده چې د ټولې دنیا خولې په ځان پسې کړم او شپې له درله راغلمه چې ختمې دې ګیلې کړمه او دا به ګورې نه وایي چې خوب راله راغلی دی ویښ په یو اشنا چې وږې سترګې دې مړې کړمه او ډېر به دې زما په تمه لارو ته کتلي وي او نن به دې د ستړي انتظار سترګې ودې کړمه او نن مې زړه له راغلمه وې زړه پې راشه وسېزه او څه به درته یاره روزانه نوې بانې کړمه او ښه جوړې زما د بیلتانه ساړو نیولې وې او جوخ را سره کښېنه چې د تن خولې خولې کړم او ښه ښکلې غزل په دې شیرینه شپه بیا ولیکه راشه او تر جانه چې سم زړه ته دې نږدې کړم